ژوندی اوسېږي مشره بلا زړونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل ژوندی اوسېږي مشره بلا زړونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندی اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې ژوندی اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې جذبې دې را ژوندی کړې ضمیرونه دې ژوندي کړل زمونږ السلام علیکم. زه یو ځل بیا نسیم الله نسیم تاسو ته مخاطب یم او زه نن تاسې د یوې داسې فیملي سره ملوم چې په خدای قسم مې ته وکړه چې ډېر تنګ دست دي دومره زیات تنګ دست دي چې صرف یو بچی یې دی هغه په شپږم شي سبا کوي او پلور یې دا تاسو وینئ د مو سره نوستی دا تقریبا 4-5 کوله شي چې په کاټ باندې پروت دی خو صرف یې دغه یو بچی که دغې سر وګټل یعنې د دویۍ او دغه ښه هېڅ اثر هغه نشته دی چې دی په مومو د دویي وکړي خو صرف دی وایي چې د مو چې خالي د 2 ټیمه رزق میشته میلاویږي بیا په دا نه میشته غوټه خبره بله نشته او نن د بچی دغه د مو سره موجود دی چې دی په کوم ځای کې کښې ډیپټي کې او دی وایي چې زه په شپږم شی تعلیم کوم نو تاسو د یغې خبرې غور واوئ او دی ډېر بې حده زیات تنګ دست دي او نن دی میشته خپل چې کوم ریشن و هغه مو دی ته وړی دی او زه یې تاسې اوس د بچي سره میلاوم د بچي خبرې وې تاسې خپله وروئ. السلام علیکم وروره. وعلیکم السلام. جی ته په کوم شي سبا کې شپږم کې او ته ډیپټي स्कूल ته چې درېمې په یغې ټیم شغه ډیپټي کې یعنی په هفته کې پیرا स्कूल ته سې که څه واره زه چوټي کې د ګډې د کفالات یعنی د خاندان د کفالات لپاره دا چوټي کې 2 ورځې स्कूल ته لاړ شم نو چوټي یعنی په 2 ورځې ته په چکیم 2 ورځې ته چوټي کوي پاک ته امونی کې قبل سره ډیپټي کې پښې نه دلته عدنان سره نظرانی ول اچھا عدنان څوک ته تشي ډیپټي کې سره دا جوس خرڅوي اچھا جوس سره خرڅوي یعنی دا تاسو ورو د لمنولې چې دای چې کیم دای د جوس سره ډیپټي کې سکول غوې سره وی په یغې ټیم کې بیا دای 2 ورځې صرف ډیپټي وته سکول وته پرېږدي د یغې ډیپټي وکړي تقریبا چې 300-400 روپۍ دته میلاو شي په هغه باندې بیا دای د کور د پر چې کیم سامان وروړي او راځه ته کیم 200-300 روپۍ ریزونه میلاو شي په باندې به ته شي کې په باندې کو ته سامان وروړه په باندې ته کور ته سامان وروړي یعنی په دغه ټیم کې خو د تو پلورغه به مردای یعنی یغه ته د دویۍ سیاسي ضرورت وي آیا ته هغه ته په شروړای شي که خالي صرف د فاروق چوک تنظیم نه خالي فاروق چوک تنظیم صرف د خالي د فاروق چوک تنظیم کې مینوالو دا خبره ته ورودلې چې صرف دای وایي چې 300-400 روپۍ چې کیمه ګټه هغه صرف د پلور د مور پلور چې کیمه دی دا کا بیمورون شيغه زه د یغه مخه نه وینم صرف چې زه د دای د فاروق چوک تنظیم وکم یعنی دای په 300-400 روپۍ کې بیا صرف دای د یغه فاروق چوک تنظیم وکي او چې څومره موغه د واسنه کیږي د دغه خلک د داسې مستحق خلک تاسو مدد کوي ځکه چې د پیسې داسې شای دی چې داغه چې کیم غریب خړ سړی دا ملاو شي یغه و ډیر څه په وشي خو الله پاک چې کوم انسان ته ور کړی دی هغه تو په کسي په ازمایش کوي دی چې آیا دا سړی د غریبونو خلک مدد پښې کی کنه پښې کی ځکه چې د غریب کې د غریبات هیڅ پاته نه لګیږي چې الله پاک کې دای شي کته ډیر بختوار وغه تو غریب کولای غشي او بل خبره داغه دو چې میشته حال ټلیفوني نه روکی چې یعنی د میج خاندان وکسي خو چې کله میج هر سړی ته دریمي سروي او خلیفہ آن بعد میز یغه کورته دریمي چې آیا دغه کور دغه د میز د ریشن د صدقه مستحق تای کنه دی او چې کیم سړی مستحق نه وي یا په کیم کور شه جوان جوت وي یغه کورته بیا میز نه ور دریمي ځکه چې د کور جوان زنکای وي د کور 4-5 کا سن جوان کا سن وي بیا هغه د خپل کور کفالات کړای شي
میر چې د کیم دی کاندور نه سودو کړله که یغي دا 3 سال ور د ساشه دی د کیلسی ولدا یې روکړلې خو په اخلاص سره یې روکړلې په اخلاص سره د ویل نه یوا پوړی د ویل نه وي په حدیث کې غرو درمی چې د یواده د خجیره ټکوړه ویل نه خو چې ته په صحیح نیت په اخلاص سره ور کې د جنگ چې کیم د احد هار د یغي مرساو د ته په ملويږي والسلام